जा मन को जा, तू को जा मन को जा, तू को जा मन को जा, तू को जा मन को जा। तू मेरे हरम मैं फकीर अजम, तू मेरे हरम मैं फकीर अजम, तेरे गुण और ये लब मैं तलब ही तलब, तेरे गुण और ये लब मैं तलब ही तलब। तू अता ही अता, तू को जा मन को जा, तू को जा मन को जा, الحمدللہ رمضان المبارک رای او نغدو پیسو سرا سرا راشن هم رازی خلق ثوابون گٹی و زن خلق دا سیری چه شاید یتیم وی او روغ رمیتی او راشی شاید غریب وی ده مسکین وی گورا یاد نرائی هر پروگرام که زیاما چه دا زکات تا زکات زکات مستحق چه نه مرادزا گنانگارا گی گنانگار باشه دا یتیم تا پریدا دا غریب تا پریدا دا مسکین تا پریدا دا موس غند لیوانی تا پریدا دا پکور که ایچو کم نشتا دای دا دیوانه مال دای دا سی پریدای او مونگ بم نتنگاوای زان بم نتنگاوای با هر حال دا فود پیکش دای مونگ دا یه ملگری طرف ها شل فیملیز دا پارا فود پیکش دای طول ناوال پیکش در تا او خوم او مرا دا بیس کی جی یا تولا دا بیس کی جی بلا تولا دا کجورا دا کاوا راکو دا چلای چاول الحمدلله دا تور چای دا شای غتی وریجه دا کرخه ماشاءالله دا رو افزا دا اچار دا پیکاوڑو وڑ دا چلای چانا او کولاو که بیابی بند که دا چلای دالماش او دا چلای چینی که دا سالو داره دو داره را تخکاری او دا چلای غلو لوتا ماشاءالله ماشاءالله الله اولاد در ورکا بس ملگره نوم لوکیشن هر تا نو خو اغا تا پاتا دا بیس فیملی اما پوری یتیمان پوری یتیمان ملنگان فکیران چاپلار پا تینکی که مرده چاپلار هر دا تیک نمرده چاپلار اکسیدن که مرده ولی خیلی مدی پکه سلطان خیلی مدی پکه باچا مینم دا پکه خوګه خیلم دی پکې پیرو خیلم دی پکې او شیخ مل خیلم دی پکې شل پکې ورته میلاو بشي نه غواړم چې پکې مړه څوک راشي بچو تاسو راشئ خپل خپل پکې تکې نه او چت یا کړای اسیم کاری زیاما چې ما شومان فل المخلا عمر تعال ته ودرګا فل رمضان مبارک ته دعا وکړه زه خو ټول نه مخکې د خیبر پاس څومره ملګري خصوص ستا ډېرې ښېګړې او بالکل داسې ښېګړې چې زه مچې یو سیاسي کس نه یې کړي صرف د الله رضا لپاره کړي چې چا هم مرسته کړې ده دعا کړو خدای پاک هغو نه مجرونه ورکړي خدای د رمضان المبارک په خاطر باندې ټولو چې څومره دا خلک عبادتونه کا او دا څومره شیونه ورته میلاوږي دي باندې به خلک پیشمني هم کا او روژې به هم په ماتوي خدای پاک ټول لاجونه ورکړي امین امین څومره امین دا چې دا پاچا مې نه یتیمه ده موږ سره او روژه کې به کار په وشي که نه ته شی به پخې دا دعاګانې به کړې که نه زبردست جزاک الله یو بل یتیم ته وخوم هلې ګوره بچه مه مره ګوره کیمرې ته مه راګوره کیمرې ته اشخېلو مونږ د سرتاج یتیم دی څنګه یې سامان ښه دی کار به په وشي ټوله روژه به په تېره شي پس دعاګانې کوه ښه
بالکل دعاګانې کوا دیکې ټینګای اوله موسی دا موسی دی دا به څنګه وړي کورته تیش کې به وړي گو مایک وکړه ونسا وکړه وکړه شابا وکړه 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 دا موسی سامان دی بچه تالی گوره دوستانو یکی رو گره چه زنی مرا مخی راشم ماشومان پریده چه زنی خلق زن نا از چرتی اغا جوری مکوی دست یتیم تا دا پریده دست غریب تا پریده چه اللایا علا اجر ارکا اللایا علا اجر ارکا انشالله اون با کوشش کهو چه هر مسکین او هر غریب او هر یتیم ته ورسو اټولې مونږه په چنګای دي نو کم کس چې ځوان وي تکړه وي روزګار کوي مهنت کوي دا د خیبر پاس مشن دی صرف خیګړه کول نه دي بلکې حق حقدار ته رسول دي ان شاء الله دې ملګری لبا ټول رمضان د میاشتې راشن دی پراټې به پخږي ډوډۍ به پخږي غوړي او دا او بهترین اجر به ورته میلاوږي خدای پاکه بهترین اجر ولا ورکړي خدای پاکه کامیاب لري او خدای پاکه نور خلکو لن توفیق ورکړي چې په رمضان مبارک کې غریب لا پوره پوره راشن ورکړي دعاګانو کې یاد لرئ خوشاله اوسئ آباد اوسئ امین ثم امین میں درودوں کی دستار باندھے ہوئے اب آگے عشق تو میں تیرے